پر تحقیق ابن حبان کے ملی چی اسناد حسن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من سر رہوں ان یسقیہ اللہ من الخمر فی الاخرت فلیترکہ فی الدنیا کچوک پدی خوشحالی کی چمات اللہ پا آخرت کی شراب وس کی کنا نب دنیا کی پریدہ گورے چی دل تر ونسکل کنا نال تبی ربانی اللہ اس کی خوکا دل تر اسکل نال تبی ربانی اللہ اس کی اور روایت کی دار آگلی دی سوچی با دنیا کی شراب سچی نو کدی جنت تلال شی کبیل فر جنت تلال ہم شی نو ام بین اس کی آلتا فابندی رب دبانی دل خلی دی آلتا دب دنیا کی خبل کار کڑی آل با تب صدق تو بو باسی بیل خبر دا شراب و نقصانات خجداد عادل تا منگ نو بیانو خوغٹ نقصان دار چی دا آخرت دا شراب و رسل محروم کی گی اوی کہ سوک پدی خوشحال ہے چی ما بانے اللہ پا آخرت کے شراب وزکین پا دنیا کے پریدہ ومن سر رہو ان یکسوہ اللہ الحریر فی الجنتی نفل یترکو فی الدنیا کہ سوک پدی خوشحال ہے چی ما بانے اللہ پا آخرت کے ریخم واغندی ماتا پا دنیا کی ماغندہ بیا فرمائی انہار جنتی تفجر من تحت تلال او تحت جبل المسکی او تحت جبال المسکی دا جنت نهرون هم دا شرابه گی کنان و دا یوچت وچت رو دیرکون برا بیگی اب شارون و اخکت برا بیگی یا دیسی ویلی او تحت جبال المسک یا دا مشک و غرون دی داغین و اخکت را بیگی دا دیرم دا معلومی گی چه دا جنت دا نهرون دا یوچت و جزین و برا ابشار پا طور بان اخکت را بیگی دا سیواز بنزمو کسی و بیگی نا التالان غرون جوڑ کردی دی خواه دا مشک و غرون دی خوشبودار غرون دی بیا بلی یو مسئلہ داری دا دیر نہرونا او دا ولی چکل بیگی گنا دا گوری دزمکی پا سر بانی براوانی دا بلانی کند نئی خار دنیا کی چکل دا نہر بیگی یا دنیا کی چکل دا والی بیگی گنا اسی کند شانتی اخکت و اخکت کی گی دا جنت دا نہرونا دا جنت ولی دا بدی سی کند نئی امام ابن ابی الدنیا روایت نقل کرے دیں او صحیح الاستاد موقوف روایت پر حکم مرفوع کی دا انس بن مالک رضی اللہ عنہم افرمائی وَأَظُنُّكُمْ تَظُنُّونَ أَنَّا نَهَارَ الْجَنَّةِ وَخُدُودٌ فِي الْأَرْضِ وَإِ زمان خیال دار ہے چھتا صدا گمان کوئی چھتا جنت دا نہرون بیسی کند دے پدی جنت کی وَإِ لَا وَاللَّهِ نَنَا قَسَمْ فَاللَّهُ وَإِ دِسِنَدَا دا سند وَإِ دا دا جنت نهرونا و دا جنت دا ولی دا دا دی زمکی پا دی مخ بانی روانی دا سی ساسو خیال کڑی کنا یو چی دا اوبا لان دی بایگی دا دی زان لخونی خوچی دا مخ دا زمک باندی چی کنا دا واخی دا شنو واخی کنا پا دی که دا اوبا دا برا بیا روانی کنا دا بیا بلشان مزا کئی دا دا دی زمکی پا دی سر بانی بدا سی روانی پا دی ونو پا دی منس کی بزی تجری من تحت الانحار کنا دی دا ونو دا دی لان دی دا پا دی ونو دا غی سی روانی دا ولی بی سی روانی دا بی بیل موجزرہ چی دا بی سی خوری گی نا پا خپل مقدار بانی بدا دی زمکی پا دی مخ بانی سی روانی بی وی لا واللہ انہا لصاحتنا لا وجہ الارضی دا پا دی زمکی پا دی مخ بانی روانی بی فرمائی دا غیب یا دا دوار سیٹتا دا دا سینی دی بیا دا نهرون روان دی ولی روان دی یو سیٹتا او بل سیٹتا دا ملغلر جی کونی ملغلر دا ملغلر ویسی چڑاوک لیشیوی یو طرف دا ملغلری دی بل طرف دا ملغلری دی یہ قوتو دا خاص قسم ملغلری سری ملغلری اللولو عام ملغلری سپینی ملغلری دی مانا سپینی و سری ملغلری یو طرف دا بل طرف دا دا سی چڑاوک لیشیوی دی کستاسو خیال کردی دیو بو غارت خلال اسی سیمٹ و داگا کی کنا چی سکر آخوئی گینا یا سکر سکی گینا اگی دی غارت با ملغلر چڑاوک لیشی بی دا غارت چی کمی دا بے دا ملغلر نوی بری ملغلر کی بیا دا بوی سروانی بی یو طرف تو بل طرف تا اگا ملغلری دی وطینهو المسک الاغفر لان دی چی کم دا اوبا پی بیگی دا نهرون پی بیگی دا لان دی چی کم آگا خ دا بخالص مشکی المسکل اغفر مسکی اغفرات ہے لکی چی بھائی کی بل قسم خوشبوئی نہیں گٹا لان دی با خوشبوئی دا مس چکنی مشک دا پی غوڑی دلی پاگی با دبار روانی بی دا دی وجہ نگور بازی اوقاتو کی سوڑے سا شیس کی کرم خو آگی نروس آخر کی بدبوئی راشی جو ابیر تسویلو اولٹے ورشی دا پا آخر کی بتابانی با خوشبوئیانی رازی خیستبوئی با بتابانی رازی دانا جی دا بکی خزل پراتر دا بکی چطا مچان بکی پراتر دا بکی چطا ماشی بکی پراتر دا بکی چطا چا خزندرہ غرزو بولی دی دا شیدنی دی بلکل صفا مشک پا
پای باندې به دا اوبه چې کومي هغه روانې وي. دار جنت دا نهرونو د هغې وضاحت آئنده جمعه کې به انشاءالله بیانوو. عیون الجنه د جنت چینی دي، نهرونه که نه هغه جنت چینی دي. د دې کیفیت د هغې اقسام قرآن کې ملا ذکر کړی، حدیث کې ذکر کړی، د جنتیانو په اختیار کې د هغې تفسیر او د هغې سره نور بحث چې کوم دی هغه به آئنده جمعه کې بیان کړو. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.